نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. مخکې درې نواقص د ایمان تیر شوي چې ایمان په هغې سره ماتېږي. ننني درس او سبق کې به څلورم ناقضي چې هغې سره ایمان ماتېږي او ختمیږي. هغه دا چې چا دا عقیده وي چې نبی علیه السلام د طریقې نه علاوه د بل چا طریقه زیاته کامله او پوره ده، یا د بل چا فیصله د نبی علیه السلام د فیصلې نه زیاته ښایسته ده. لکه کوم کس چې طاغوتیانو فیصله غوره ګڼي یا فیصلې د پیغمبر علیه السلام نه، دا سړی کافر دی. حاصل د دې ده چې بل قانون د نبی علیه السلام د شریعت نه غوره ګڼل او وایي چې دا بل قانون زیات غوره دی او پایده مند دی. په دې سره امن دا راځي او دا د رسم و رواج سره او د دې وخت سره ډیر مناسب او پیټ راځي، نو دا سړی په اتفاق د مسلمانانو باندې کافر دی. اگر کو دا سړی فیصله په قرآن او سنت باندې کوي، بے برابره خبره ده کو دا بل قانون د آسمانی قانون او شریعت وي، لکه یهودیت شو، نصرانیت شو، یا آسمانی نه وي، د خلکو د طرفه نه جوړ کړی شوي، لکه نن سبا د ځانه جوړ کړی شوي قوانین دای یا د علاقو رسمونه او رواجونه. بیا دې مسله کې مختلف صورتونه دي. علماء کرام څلور صورتونه ذکر کوي. درې اوس صورتونو کې سړی کافر کېږي، یو څلورم صورت کې سړی صرف نفس اخته دی په ګناه کبیره کې، خو کافر نه دی. یو ناجایز صورت دا دی چې سړی دغه د بل قانون یا فیصله یا رسم طریقه دا غوره ګڼي د طریقې د پیغمبر علیه السلام نه. دویم صورت او شکل دا دی چې برابر یې ګڼي د طریقې د پیغمبر علیه السلام سره. او دریم صورت دا دی چې چا دا عقیده وي چې د نبی علیه السلام طریقه او قانون دا غوره دی، لیکن بل قانون او نظام لره فیصله وړل، په هغې فیصله کول دام جایز او حلال کار دی. په دې ټولو صورتونو کې دا سړی په اتفاق د مسلمانانو باندې دا سړی کافر کېږي. اگر کو دا سړی په خپل باندې په قرآن او سنت او په حدیثو باندې فیصله کوي. دې مثال داسې دی لکه یو سړی دا زنا حلال وګڼي، سود حلال وګڼي، اگر کو په خپل باندې زنا دا نه کوي او دارنګې سود نه کوي، دا سړی کافر دی. څلورم صورت دا دی چې سړی په هغې کې کافر کېږي، نه د بل قانون او فیصله دا جائز نه ګڼي، بلکې په هغې باندې فیصله دا کوي، خو دا سړی دا ګناهګار دی، مرتکب د ګناه کبیرې دی، خو دا سړی کافر نه دی. او دا مسله په شرع عقاید طحاویه کې دائم ذکر کړې ده. هلته او دلایل دې مسله باندې دا دی. الله رب عزت فرمایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. دا پیغمبر د ځانه خبرې نه کوي، د خپل خواهش د خبرې نه کوي، بلکې هغه څه وایي کوم چې دې ته وحي کېږي. نو کومه فیصله د پیغمبر علیه السلام چې دا وحي ده، د الله د وحي نه انکار کول دي. او د الله رب عزت دا دین زمونږ او ستاسو دپاره دا خوښ کړی دی. الله فرمایي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا. الله وایي ستاسو دپاره مې دین کامل کړی دی او کم نعمتونه داونه د هغې اتمام او پورهوالی مې کړی په تاسو باندې، او ستاسو دپاره ما دین دا خوښ کړی دی. او کله الله رب عزت فرمایي چې دین ته څوک غاړه نه ږدي او د بل قانون باندې رواني او هغه ته جایز دا وی، نو دغه عمل د الله رب عزت قابل قبول دا نه دی. الله فرمایي ومن یبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه وهو فی الاخرة من الخاسرین. چا چې د اسلام نه علاوه بل دین او طریقه پسې دا ورپسې شو او هغې تابعداري وکړه، فلن يقبل منه، چرې به قبول نشي دینا. او دا سړی به مغرور وي په دې باندې چې یاره ما خو ډېر اعمال مې دا کړي دي، خو فی الاخرة من الخاسرین، آخرت کې هم دا د تاوانیانو نه وي. الله رب عزت دې زمونږ حفاظت وکړي د طاغوتیانو، دارنګې د الله د کتاب او دارنګې د بل چا د الله رب عزت د کتاب په خلاف باندې فیصلو کول نه،
او الله رب عزت دې توفیق راکړي چې د الله په کتاب باندې په حدیثو د پیغمبر علیه السلام باندې فیصلې وکړو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.